سي فان. ډیره زیاته مننه د خپل طرف نه هم نوی ته مبارکي او سلیم لاله خبرو سره تخپل یو درې شعرونه را یاد شو. هغه سلیم لاله ته ډالۍ چې مړه زمونږ د لاشونو پورې خپې هم نه وي، مړه زمونږ د لاشونو پورې خپې هم نه وي، او مړه زمونږ چې سر میلو شي نو تنې هم نه وي. ته د پنجابي جنتي ښه جنت ته به ځي زمونږ د ډېرو پښتنو، خو جنازې هم نه وي. درته به وکړمه د یو کور د قبرونو حساب، دومره به ستاسو د ټول کلي مقبرې هم نه وي. هغه چې ما سره و نو برباد داسې نه و، دا ښار د امن ښار و، دا فساد داسې نه و. زما په وینو لویش او زما په وینو پای، منم اسلام آباد و خو آباد داسې نه و. ډېره زیاته مننه. بل یو شعر زموږ لپاره ووایه. دغه ووایه دې دومره بلا خلکو کې تنها ملګری شته، په تاسو کې زما غوندې تبا ملګری شته. زه ستاسو پیروکار یم خو دغه جواب راکوي چې ستاسو قافله کې د بابا ملګری شته. ډېر ښه. ډېر زیات مننه داو صاحب مانیروال. او یو بل داسې شاعر چې د صوابۍ نوم یې ځایمه چې کوم ځای پورې هم خلک په پښتو ژبه پوهېږي شعر ادب، نو د دې وخت یو منلی شوی او ډېر ښه شاعر په درون استقبال کې دا خپل د دې خاورې دا پوه خلک دغه دیله د خیز استقبال کوي او د دې دغه درناوی ضروري دی. زما په خیال ستاسو په درون استقبال کې جاوید شاه درمان صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ملګرو ته پخې راغلي وایم او همزاوي ته په دغې نوي ډګر باندې ملګرتیا باندې مبارکي وایم. خوشحالۍ موقع زما شعرونو کې، خو اکثر د غم خبرې وي. خو دغه یو څو شعرونه چې مزدور سړی یم، نه په سوري نه په نور یم جي، زه د څلورو خویندو دغه یو صادر یم جي. مزدور سړی یم نه په سوري نه په نور یم جي، زه د څلورو خویندو دغه یو صادر یم جي. او داسې یو وخت و د نظر د خوږېدو سړی وم، خو نن سبا کې د روان شوي ښار نظر یم جي. او د جدایۍ ستونزه درنه ستونزه ده، لالیه دا په یو ځل نه حل کېږي. او د دې ساړه علاج ستا غېږه ده یا دا مسله په کمبل نه حل کوي. او دا خلک څومره ګران سوالونه کوي. او زه چې اتبار باندې خوړلی یم چا، هغه پنځه وخته منځونه کوي. زه نه مې ونیوله، هم ورله په خپو پرېوتم، د خپل قامت له دنګو دنګو مینارو پرېوتم. های های لمن مې د کمزر په خلک ونیوله، زار ګردو مشلاړم په اوبو پرېوتم. وای درمان صاحب، وای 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 خلک دغه ډېر زیات دي. کوم اوزارونه چې صحیح شوي دي هغه زمونږ په تندي شوي دي. کوم اوزارونه چې صحیح شوي دي هغه زمونږ په تندي شوي دي. او هغه جنۍ پردی بړستنې ګنډي د چا په لاس کې چې سوري شوي دي. هغه جنۍ پردی بړستنې ګنډي د چا په لاس کې چې سوري شوي دي، چې ستا پیزوان مې ومنله پکې سکاله غنم رنګې شوي دي. چې ستا پیزوان مې ومنله پکې سکاله غنم رنګې شوي دي. دلته دامن میرمن شنډه پاتې، دلته د جنگ بلا بچی شوي دي. دلته دامن میرمن شنډه پاتې، او دلته د جنگ بلا بچی شوي دي. او درمان یا خو داسې لرې ګرځي لکه په ما کې چې اصلي شوي دي. او یو څو چې پاتې دي مرغۍ د دې ښکار هم کېدی شي، څنګه چې زه یمه تنها د چنار هم کېدی شي. او ضروري نه ده چې لازم دې بې وفا وي، هغه د محبت نه ضروري بل څه کار هم کېدی شي. ضروري نه ده چې لازم دې بې وفا وي، هغه د محبت نه ضروري بل څه کار هم کېدی شي. او په نه راتلو زه خپل ځان له جوازونه ګورم، ورکړم زړه له تسلي چې بیمار هم کېدی شي.
بنراتلو زخپل ځان له جوازونه غورم ورکړ مغدل ته سلی چې بیمارون کې دی شي بالکل او ما ته غور او چینار نکړه چا پیر لا سنا ما سره ستاسو مینه داسې اظهارون کې دی شیر شیر او د لک سات دا خوشحالي درمانه بد نه ده لکه د یار پشان چې ښکاری غبارون کې دی شیر اوس ستاسو په درون استقبال کې راغواړم خپل مشر په متحده عرب امارات کې د پښتو د ټولنې د هغې مشر او زمونږ د دې سوابې موږ دا وایو چې کوم زمونږ شاعران دي په هغې کې مشر شاعر دې ټایم کې او زمونږ ډېره زیاته خوشبختي ده چې مونږ سره دومره مینه کوي چې هغه بیا زمونږ دپاره ډېره ګران وي هغه ځای نو ستاسو په درون استقبال کې راغواړم خالد خان حسرت صاحب ټولو ښاغلو راغلو میلمنو ته درناوی دعاګانې سلامونه خوشبخته یم چې ستاسو سرمنځه ناست یم یعنی زه خو لکه د نورو پښتنو په شان چې ټول ژوند په مسافرۍ کې تېر شي او د ټول نه یو جهان مننه او ټول قربانه خدای او عبدالخالقانه د ته هرکلی وایم او نور چې څومره میلمانه د بهر نه راغلي دي د هغې په درناوي کې دعاګانې سلامونه صاحب ما نیروال دغه سلسله لږ وړاندې بوځمه دا چې راتلل او راج د مړو په دې خارې کوو زمونږ د خلکو د سرونو کاروبار یې کوو او اولس د یارې ژوند کوو د خامارانو مینځ کې بس چې د چا وس رسېدلو نو ګزارې کوو او دلته کې خلکو په پښتو او پښتنو څه کول دلته کې هر سړی په منډه او خپل کار یې کوو او بس دلته کې خلکو په پښتو او پښتنو څه کول دلته کې هر سړی په منډه او خپل کار یې کوو بس یو شاعر چې په ګوتو یې لفظونه شمارل نور خو که هر څوک د خپلو پیسو شماري بس یو شاعر چې په ګوتو یې لفظونه شمارل نور خو که هر څوک د خپلو پیسو شماري کوو او بشمار خپلې وې د هیچا سره وګونه نو بشمار خپلې وې د هیچا سره وګونه نو دلته د غږ د اورېدلو رواجونه نو او هر څوک راګیر د خپل ذات په دایرو دننه د دې پنجرو نه د وتلو تدبیرونه نو دلته د مینې په معنی باندې څوک نه پوهېدل چا سره زړونه نو چا سره سرونه نو دلته د مینې په معنی باندې څوک نه پوهېدل چا سره زړونه نو چا سره سرونه نو او وخت مو ذهنونه په دې چل غلامان کړي وو چې زموږ په لاس او په خپو کې زنځیرونه نو او ژوند بس تیر شلو بې کیفه بې مزې خالده چې وخت زور نه وو چې زورونو وختونه نو وی ترنم وی آواز مله خراب دی خو زه کوشش کوم وی دل ترنم وکي چې د ګدر پلار سي بنگړو لشرنګ ورکی بنگړو لشرنګ خپلې ونیلا مازیګر نشد بنگ ورکړي نشاد بنگ با فتار روڑی لزان سرا باد در خود زلف تار روڑی لزان سرا دغر لمن کے ادم خان رباب لٹنگ ورکڑی رباب لٹنگ دغر لمن کے ادم خان رباب لٹنگ ورکڑی رباب لٹنگ سوچ دنیا وی نو پختنا سوک رکولے نشی سوچ دنیا وی نو پختنا
سوکرو کولے نشی خدای چی پختون پیدا کوی ورسر ننگ ورکڑی ورسر ننگ خدای چی پختون پیدا کوی ورسر ننگ ورکڑی ورسر ننگ حق بس رنگ پزڑنو حق بس رنگ پزڑنو باند راج نکوی چه اننگول د خالد دوین رنگ ورکڑی دوین رنگ چه د گدر پلارزی بنگڑو لش رنگ ورکڑی بنگڑو لش رنگ